محترم مسلمانان رونو کلام اللہ کتاب اللہ دے لڑے لوئی شرافت حاصل دے کم سے کے جد قرآن پاک ختم نوشے او الت خلق را جمشے یو روایت کے راغلے دے سنن دارمی نقل کرے امن علی دعائهم اربعتو آلاف ملک سلور زر ملائک پدغ دعا بانی آمین وائیم او بل روایت پک راغلے دے شپیت زر ملائک پدغ دعا باندی آمین آمین وائیم محترم مسلمانان رنو دا اللہ جل جلالہ دا کلام پدے مخلوق بانے پا کلامونو بانے دا سے فضلت حاصل دے لکا اللہ جل جلالہ شہنشاہ دا بادشاہان و بادشاہ تچے پا مخلوق باندے فضلت حاصل دے دا اللہ شان سو نوچت دے دا اللہ کلامم آغو نوچت دے زپدے دوو ٹکو بانے یو چو خبر کول غارم دا اللہ شان او دا اللہ کلام موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا کلام دا اورے دلو دا پارا لارے موسیٰ علیہ السلام آغا پیغمبر دے جلیل القدر چے قرآن پاک دا غنم 136 سلور کم وش لکرتا قرآن دا غنم رغستے دے یو جلیل القدر عظیم شان پیغمبر دے اللہ تعالیٰ پہ پیر روانا کرے وا فل کلام ورتا اور ولیو موسیٰ علیہ السلام چکل کلام اور دول لارے او التورن دیشو نڑیر پا عجزی بانی تلیو اللہ ما ابن شاہین رحمہ اللہ تعالیٰ لکلی لی وید وڑی سادر زور سادری پسر را چولے دے او دو وڑی پرتوگی اچولے دے زور پرتوگ دے او سادہ پیزار دا غیر مضبوح ساروی آغا پیزار سادہ اغی پخپو کڑے دے او لار کو ہی تورتا چرا اور سیدو نو موسیٰ علیہ السلام توا سوے لیکی گی فلما اتاہا نو دیا آواز ورتو شو یو آواز دادے چی دا کم کند کے چی تو لارے دا کند ریرا برکتی کند دا لدے کند توانم دے توان توا ورتولی وائن تطوا فیه البرکات برکات پکے نازل دل پریدا برکات پکے راتوئی گی لکہ ناوچ را بئی گی دا سی برکات التا راتوئی دل موسیٰ علیہ السلام سردہ اللہ جل جلالہ کلام کے گی ناول ورتداوئی فخلعنا علیک انک بالواد المقدس توا دا فیزار دی او باسا دا علامہ ابن جوزی رحمہ اللہ تعالی دا مفسر دا غر دادا چی دا چون کے دا غیر مضبوح دا سرمنی نجوڑے بین اللہ تعالی پی زکا دادا غو باشت تپلی پی زکا او باشت تفسیر منازل العرفان والا وائی سفلی وربان رکو باسے چلے کند لراشے فی بلا پا کند کے ادرے گے کند تو آدا برکات پا کی راتوئی گے جستا سخفو مبارکو پسے نور برکاتم ورون خلی دے اشارات والا مفسرین وائی شفق قسم مفسرین دے یو دا الاشارات والا اغی وی اشارے ورتدا ورکڑا چھ دا خد فکر مکوا او دا بچی فکر مکوا ز اللہ دا تاثر خبر کول غارم مروج الزہب
دے اخبار من وهب لکلے لے پنجوس کال دا موسیٰ علیہ السلام دا خپل زوی سر ملاقات او نچو آغا بچے چکم پا دا غشقہ بانی پیدا شوی خلق دون سخت تیری کری پیغمبران علیہ السلام دا دین دا پارا ناشنا ناشنا قربانی ورکلے لے نو اللہ دا طرف نا ورطا کلام کی گی دا اللہ دا طرف نا ورطا پکم تیری قبانی کلام را روان دے دارکوی اوری دل گران دی ونا دا ونا دا ونی پا واسطے سرا موسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالی کلام اوری چونکہ دا کلام پا واسطے دا ملائک سرنو پا واسطے دا یو جاندار حیوان سرنو نو زکر موسیٰ علیہ السلام تا کلیم اللہ ڈارک ہوئے لے شو حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالیٰ پا دربار بانے عرض کئی پروردگارا تا چدا ما سر کمی خبر وکڑے ستاسو عمدہ خبری دی ستاسو فرمان دا دے ستاسو ارشاد او تکلم کلام دا دے اللہ جل جلالہ ورت فرمائی وی موسیٰ علیہ السلام چی ما سونا ملائک پیدا کرے غیل میں جبی ور کرے سونا انسانان میں پیدا کرے غیل میں جبی ور کرے سونا پیریان میں پیدا کرے غیل میں جبی ور کرے سونا نور حیوانات جند سر میں پیدا کرے غیل ما جبی ور کرے لے دے طول جبو طاقت چیو جیت راغن کے زماد کلام زور دا غیل دیر جیت سیوا دے پا دی وقت ستا سا مکالمہ دا لسو زر جبو پا طاقت باندی کی گی 10,000 زبان جلال الدین سیدی رحمت اللہ علیہ لکی دلس و ذرو جبو پتاقت تا سرا کلام کی گی دا کلام ستا دا وس مطابق دے دا کلام تا پیغمبری ستا امتی نشی اورے دلے یا ستا دا امتین یا ولی نشی اورے دلے تا اول العظم من الرسول دا دی طاقت برداشت کویشی دلس و ذرو جبو والا کلام طاقت برداشت کویشی نو تا سرا دا ما کلام دلس و ذرو جبو دا طاقت دے او کخپل کلام میرا تا سرا او کو تب دنیا نہ ختم شی پتا بانی بمر گرش اللہ کلام اور ادل دیر گران کار لے حضرت موسیٰ علیہ السلام سرا ٹیم پٹیم بانی خبر شویری دا غا دا خبروں لگا تذکرہ با ہم دا غا کو دا کو دون زور پا دا غی خبرو دا موسیٰ علیہ السلام کے دے چی اللہ سرکڑے دے چی مفسرین رحمہم اللہ تعالی اغیل کلی امام ابی حاتم ادارنگ ابن المنذر رحمہم اللہ تعالی پا خفل تفسیرون کے وائی چی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا کلامنا واپس را لے سلوی خورد پاغک یودا سی جلال پروتو چی چوک با داغا سا مخامخ شو او داغا اغا ایمان با دیر مضبوط نو اغا با دا اللہ دا کلام دا اثر برداشت نکو را پری باوتو انا للہ و این ایلیہ راجعون دا من نبالار تفسیر رشد القرآن کی وائی چی موسیٰ علیہ السلام تا یورد بی بی وائی و اید اللہ نبی حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ السلام کہ تاثر اللہ تعالیٰ کلام شوئے دے دا آغی نباز استا بی بی ما تدما خاونے خستا چہرہ انور و دیدار زم و شرپ نچما تا طول مر پٹ مخدا آغی نباز گردی ما تا خدا مخلق کارا کا موسیٰ علیہ السلام چے پردہ لگا اخوا کللا دا سے چمکا او زلقا پکیوا اغا تجلانا ورطر آغلی واپا لما تجلا ربو آغیل ورزم اغا تجلانا داغی کلام دونا اثر پی پریوتے ہو چی دا موسیٰ علیہ السلام بی بی اغا نظر نشو برداش کولے مخت نشو کتلے پوراً اللہ تا پس جیدہ باندے پریوتا دا خودی تسبیحات اوائل او بیائی سر رو چت کو موسیٰ علیہ السلام تا عرض کئی وی تد اللہ نسوال وکا شی پا جنت کے ماں
الله ستا بیبی اوګردای موسی علی السلام په او تو فرمایل کذالک یکون دغه څه بکیږي ان شاء الله عز وجل خو په شرط دی چې زما د مرګ نه بعد د بل چا سره واده ونه کی الله د کلام سونه لې سره دی دیر لویا سره د اخو الله پاک جل جلاله قرآن شریف ما او تا ته آسان کړی دی ګینه دا ډیر عظیم کلام دی ما او تا د دې وس دس نه لرلو الله تعالی را ته آسان کړی ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر الله وی قرآن می آسان کړی څوک ته پن والی نصیحت والی څوک ناری نا زنانه داسې شته چې اگر شری د قرآن نه پن او نصیحت والی حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ السلام پلا ربان روان دے آواز توشو موسیٰ بن عمران موسیٰ علیہ السلام اکتل یمینا و شمالا خی طرف و گس طرف تسوکم بنظر ران لے بیا آواز را لے موسیٰ بن عمران خی طرف و گس طرف تگولے سوکم بنظر ران لے گبراو شو بشری یہ رچی ستوائی اغا پی توارش ولا قدر مواد ولا رازم موسی بن عمران اننی انا اللہ دازش استا خبر کوم ز اللہ یما زمانہ غیر لائق د عبادت نشتا زما بندگی کوا وق ما تکیدا کتو یا استا امتی یا زما بل یو بندا پورت د قیامت په سخت گرمی کې پډېره مشکل اورس کې چې هر انسان به په خلو کې د خلی د خلی او دارنګې د نامه د نامه ډوبوي ک په دغه ورځ باندې د عرش معلی د سوري د لاندې کم مسلمان او کم د ایمان خاون سیل صفا کول غواړي نو دغه مسلمان مؤمن لپکار دی چې د یتیم بچی د پاره داسې جوړ شي لکه مهربان پلار د کونډه د پاره داسې مهربان جوړ شي لکه مهربان خاون په یتیم باندې الله ډېر خوشحالیږي په کونډه رنده باندې ډېر خوشحالیږي یو بل روایت وسره راغلی دی اے موسی ابن عمران که څوک دا غواړي چې په دغه سخت گرمی کې یخ جوړه دته ور واچولی شي نو دا د آغا زنانا او آغا سړی چې د چا وړوکی بچی مړ دی او هغه دړمن دی دا د هغه خوا له لاړ شي د تسلۍ خبرې دې ورته وکړي هغه له دې تسلي ورکې زه به ورته په دغه سخت ورځ باندې یخی یخی جامې ورواچوم موسی علیه السلام ته په دغه د مکالمې په دې ورځ باندې موسیٰ علیہ السلام د الله پاک نه تپوس کئ د الله په دې بندگانو کې ستا په دربار الله ستا کم محبوبو بنده دی وای چې څوک زما نوم ډیر یادی لا اله الا الله وای الله الله وای سبحان الله سبحان الله وای دغه بنده ما ته ډیر محبوب دی ذکر کوی سم دا زندگی روانه ده کارم کولو ذکر کوی یا دس بکار دل بیار پلا سنو مانی کار کوا پجبا اللہ ذل جلال یادوا اے موسیٰ علیہ السلام زما اغا بندہ چی اغا پا پیدا کولو دا مال کے دا حلال او دا حرام و تمیز کئی پا ورد دا قیمت مال حیا رازی چی اغل دا سخت ورکم زا اغل سخت نورکم زبا دا غدا سی عزت و احترام اکم لکا تاسو کی چی دا چا یو محبوب میل مرا غل غول اکرام او عزت کئی زمانگا استاذ محبوب ملما کہ مجلس کر اروان شیخ المشایخ استاد العلماء دا اسمان ورا اس پوگمئی شیخ ادریس دامت برکاتهم العالی منگ دا غصون قدر منی غد منگا یو خصوصی مہمان دے وی چدا لالو دا رام و تمیز دے وکو پر وردگار وی دقا سی عزت بدل پورد قیمت بانی دارکم موسیٰ علیہ السلام سر پاغ کلام مکالمہ کی دعوائی ویمسا دی اغردوا چه امسائی اغردولا
نو امسا څنګه عجیب امسا وا. عبدالرحمن صفوري سے وای وقد فتحت فاها 80 زراغا. علامہ واحدی پر تفسیر البسیط کے وائی وقد فتحت فاها 80 زراغا اتیا گز دے امسا دے دین چے اجدہا جوڑا شولا اتیا گز دا خلدا سواز اکلل داس اذهب الى فرعون فرعون تلال شدا دے نقا او دا دے معجزہ شولا فرعون تے شکل دا معجزہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اڑان دیکھ للا دا معجزہ دا امسای ورطا اغر دا ولا دے امسا نا اجدہا جوڑا شوا اتیاغ دے خلوا دکھ للا نا دے فرعون دا بنگلے دے ویختے یو جامع آرام کللا او پا بنگلے دا پاسے بلا جامع کے خوستلا فرعون تے دا شوک للا چی سر دا بنگلے دے جون دے تیروم فرعون مندک للا غسل خانے او لیٹرین تا او پا اغا خیٹا خراپا شوا دری اتی دستے اکرل دا سی معجزہ اللہ تعالیٰ ورکرہ موسیٰ علیہ السلام سر چکم مکالمہ شوی واغڑی رو گدادا دا مختصر سو خبر مداغی نوڑان دیکھ لے مقصد زمادہ دے چھ گورا دا اللہ کلام کرے لوئی طاقت راغلے دے وزد اللہ اگا شان تا گورا شان دا باری تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام دا کلام نباد دو خودی تا درخواست کئی وی گاہ عشق از گفتاری خیزد کل کل مین و محبت دا خبرو نا پیدا شی سکو علماء وی چه دا خز آواز که عورت نده پتن خام خادا زنانه سر پردی زنانه سا پا موبیل خبری نکی گی پردی زنانه ده پردی سری سرا داس خبری نکی دیوال نا آغاری ده بید ضرورت نکی که شدید ضرورت را لی اغا بیل خبر دا ولی گاہ عشق از گفتاری خیزد کل مین و محبت دا خبرو نا پیدا کی گی دا اللہ پا خبر کے دونا خوانا امدہ دا اوہو دا اللہ پا دیدار کے بسونا آن دا غوی دا شوق و ذوق وی سونا قندون با پکیوی رب ارینی انظر الیک موسیٰ علیہ السلام درخواست کئی خدایا لگ را تزان او خیچ در تو گورا اللہ جل جلالہ توائی زمان شری دلے لن ترانی ہیر گیز مان شری دلے دا لند دنیا سارا نہ پیر تابید کئی پدی ڈیر قرائن دے طالبانو تے منگوائی دار دنیا سارا لگی آخرت کے بعد خیر دا اللہ دیدار کی گی او دنیا کے دا اللہ دیدار عقلن ممکن شرعن ممتنع دے نو دا اللہ جل جلالہو پا دربار کے جدر خاص وکم چھ ماتا و خیام فلزان راتا او خیا کے در تا اگورم اللہ و تا پرمائی مانشی لی دلے ولیکن اندر الالجبل دے غر تا اگورا فا ان استقر مکانا ہو پا سوف ترانی کدا غر پا دے ادری دو زما دے تجلات تنگ شو نو کی دے شتم بے ماوینی فلما تجلا ربہو للجبل کدا چی اللہ تجلا و کرزانی ندے ور خودر تجلا تجلا ستا وی تفسیر قرطبی کے لی ظہور شئین فی المرتبت ثانیہ کا ظہوری زیدن فی المرآد پا دے اینہ کے زانتا اگورے او تپا کے کارش دیتا تجلاوے لے کے گی پا دے کے نور راوارے نو دیتا تجلاوے لے کے گی اللہ تعالی دا دے نکو دا ادنائی سے پا مقدار چی غرط تجلا اکڑلا غر زری زری لارے مفسرین و پاغی کلیر اگت کلام کرے چاہ غر چچو کم خوالارے دنیا کی کم کم طرفنو تخور چاہی پسی نظم خو مسالت دا معلوم شوا چی چنگ غر دا اللہ تعالی تجلات نشتنگی دلے دا سی غر دا اللہ کلام تا نشتنگی دلے چی قرآن شریف دے لو انزلنا هادا القرآن علا جبل کدا قرآن منگ پا غربانی نازل کرے وے نو لرائیتہو خاشعا متصدعا من خشیت اللہ دا اللہ جل جلالہ دے یری نبا دا غر شگا شگا چوے وے وزما استاد ازلونا دا دغرن ام لے رکھ لگ دی کہ قرآن شریف دا بیانی گیا وزما استاد پزلا سر نکی
زما استا اوخ کنه راتوی زما استا اخت نو درای تقشعر منه جلود الذين دنه کان خلقو د قران کریم د بیانې دو سره اختو زګزګ او درېګي ثم تلین واپس نرمای لرازی. قران شریف کې الله سونه د قران د اوله په غر کې نازل شو غر به زری زری کی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بانبا چه قرآن نازل دلو در رسول اللہ سونا طاقت دے در رسول اللہ طاقت دیر سوا دے. علماء کرام لکلی دے چه در سلور و زرو پالوانان طاقت پک اللہ تعالی اچھولے دے دون طاقت چه در عام سلور و زرو کسانو نو در پالوانانو سلور و زرو کسانو طاقتو اللہ تعالیٰ پر رسول اللہ مبارک کیا چولے او قرآن بپی چون اثر کو. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرمائی وی چه پر رسول اللہ مبارک باندی با قرآن شریف نازل دلو سخت یخنی بوا دسلی میاش بوا و ان جبینه لیتفسد عرقا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی تندی مبارک دین بدی خلو داری والی داسی خطرناک. نو قرآن شریف دا سخت کتاب دے اللہ مونږ ته آسان کړی دے درون کتاب دے اللہ تعالی مونږ او تاسو لره وسع او طاقت د قرآن پاک دغه کړی دا را کړی دا محترم مسلمانانو ورونو دا کتاب په دې باندې مونږ او تاسو ته نجات ملاویږي د نجات د معلوم میا د ملاوی دلو د پاره هم دا کتاب دغه شوی راغلی دی. مونږ او تاسو نن قرآن شریف دغه کړی پرېښودی دی ګوره هغه انسانو هغه انسان چې هغه مؤمن هم دی قرآن هم وایي د هغه مثال چې دی د هغه اتروجي په شانته دی د هغې خون هم مزیدار او د هغې هغه خوشبوی مزیداره ده. هغه مؤمن چې هغه قرآن شریف نه وایي د هغه ماحول بې خراب دی دا هغه مثال بے خراب دے. نو قرآن شریف و تلاوت و دا قرآن شریف و ترجمہ دا قرآن شریف و ناظرہ اللہ تعالیٰ دے دے قاریان و صاحبان و دے ملیان و دا دیر اجر و نور کے پا ار جماعت کے دا دے مدرسہ کلاو دا الحمدللہ استاس و مدرسہ پا اعلام اعیار بانے دا قرآن شریف و خدمت لگے دے کئی اللہم زد فدد پا کل انداد بانے پل بچی دے لدہ کوئی دارا لے گئی. قرآن شریف چې څوک نه رالی خدای خپه کیږي. قرآن شریف چې څوک نه رالی نو رسول الله مبارک خپه کیږي. دا روژه نه او هغه بله روژه د هغې نه څو ورځې وړاندې یو بزرګ عالم هغه خوب اینی په خوب کې رسول الله مبارک ولیدو چې رسول الله سلګۍ نیولی دی او ډېر سخت جوړی. دغه مولانا صاحب وایي ما یک دم ور ټوپ کو او غاړه مې تیرا تاو کړلا او ځان ته مې را نږدې کو او په دې مخ مبارک باندې مې ښکل کو یا رسول الله ډېر غمجن دی وینم دا ولې جړېدونکی دی وینم دا ولې. وای مولانا زبا جاړ منو زما امتیانو د ټچ والا موبایل خپل لاسونو لراوړو او د الله کتاب یې د لاسونو نه لاندې کېښودو. د دې سپینګرو نه لږ معلومات وکئ دې سپینګرو ته پته ده مخکې به د دېو په وخت کې نه زموږ په وخت کې لا د دېو خو پرېده وه د مازیګر د مانځه نه بعد به څونه تلاوت د عامو خلکو کولو د سهار مانځه نه بعد به څونه تلاوت کېدلو د جومات نه به یو اواز راختلو اوس په سلامت جومات کې به یو کس د تلاوت والی سینه کې. دې سپینګرو ته پته ده دا کچه جماعتونه به و بره چت له به یې خیړ ورکولو دا قرآن شریف به ټولې نسخې د قرآن شریف به راویستلې یو کور ته به په قدر او په احترام باندې ویوړلې بیا به د هغې نه بعد د جومات چت ته وخاتو او هغې له به یې خیړ ورکولو. نن په موتا کې هغه ادب شته هغه ادبی څه شوي هغه د قرآن پاک هغه مینه او محبت څه شو. نو پروردګار عالم جل جلاله دی
زمنگ استاد د دې مدرسې دا ختمونه په خولي انداز باندې قبول کی او دل تړې خنورانیت دې ډېر خولي درسونه دي فل بچ دې لرالي گئی دې مدرسې سره مینا محبت کوي زمنگ استاد سو کامیابی دادا چې موږ دې مدرسې ته د خپل کور په نظر وګورو دې خپل مدرسې ته د خپل ځان په نظر باندې وګورو دا مدرسه آباد کو او دې مدرسې سره مینا او محبت وکړو او دې مدرسې د خپل بچی راولو او دا کما صاحبان پکې لګیا دې درسونه ورکي دې ول شاباسي ورکو الله تعالی دې دې وسعیم قبول کړي چا ختمونه کړي پروردگار عالم جل جلاله دې داغي ختمونه هم قبول کړي او داغي رشتہ داران خپل خپلوان او داراغلی عالمان او عوام سره زما دې خدای پاک پیدا ټول وبخي ان شاء الله تفصیلی بیان او خلی بیان لذیذ بیان مزیدار بیان زمون با استاد محترم شیخ المشایخ او فخر المحدثین زینت المحدثین حضرت العلامه شیخ ادریس صاحب دامت برکاتهم العالیه وکسر الله امثالهم واتباعهم ان شاء الله غیبه خیر سره تفصیلی بیان د مانزن آباد فرمای چې موږ تاسو ټول دا غینه مستفیض شو واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.